دغه مونږ چې کوم ساحه کې ولاړ یو دا د مایپر سر دی. مایپر هغه ساحه ده چې پلازمینه کابل د مشرقي سره نښلوي. راته ووایه څنګه ستا دوکانداري څنګه ده؟ ماشاءالله ته خو د کابل جلال آباد عمومي لارې په سر باندې یې، نو ستاسو مشتریان به زیات وي. والله ښه ده، شکر ده، الله ناراض سلامونه سلامونه د همیشه بهار یوټیوب چینل قدرمندو خوږو لیدونکو، هیله ده ټول روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. یو ځل بیا قنعت الله باور او د کمرې برخه کې ریاض مومن ستاسو په درانه چوپړ کې حاضر شوی یو. قدرمندو لیدونکو، په نننۍ خپرونه کې یو سفر لرو او دغه سفر به له ننګرهار ولایت څخه پیلیږي او نیغ په نیغه به سیده مرکز کابل ته ځو. په دغه د لارې خپرونه کې به تاسو ته د لارې کومې مهمې منظرې او ښکلاوې چې دي هغه هم تاسو باندې ګورو. تر څنګ کوشش کوو په لاره کې خلکو سره مرکې او خبرې اترې هم وکړو. زموږ دغه د سفر خپرونه درسره تر وروستیو شېبو پورې وګورئ، او که زموږ چینل مو سبسکرایب کړی نه وي هغه هم درسره سبسکرایب کړئ. قدرمندو لیدونکو، د درونټې څخه را تیر شو، دغه ځای چې موږ چیرته ولاړ یو دې ته د لغمان څلور لارې وایي. یوه لاره سیده کابل ته تللې او دغه بله لاره چې ښین لاسته ګرځېدلې ده دا نو لغمان ولایت ته ګرځېدلې ده. نو زموږ ملتیا کوئ، مخکې به ځو کومې برخې چې لاره کې پاتې دي، ښایسته منظرې چې راځي او ښکلا وي انشاءالله. هلته به سټاپونه اخلو او تاسو باندې به د هغیزې شاټونه هم ګورو. نو دا د لغمان ولایت دوسرکه ده، تاسو ګورئ چې دغه بازار هم ماشاءالله ښایسته ګرم دی او هیوادوال مو دغلته مختلف کارونه کوي. نو ملتیا مو کوئ، مخکې به ځو، هلته به هم سټاپونه اخلو. نو قدرمندو لیدونکو، موږ دغلته ولاړو د کاکا، تاسو ګورئ چې ښایسته وطنۍ کنډیرۍ دغلته خرڅوي او دوکان جوړ کړی دی. دې سره به مرکه وکړو چې دا کاروبار څنګه روان دی. سلام جوړ په خیر. وعلیکم السلام. ډېره زیاته مننه، خپله ښه انشاءالله جوړې، وخت ښه تېرېږي. والله شکر دی، الله پاک رحم دی، تاسو خپله ښه استئ، ژوندی اوسئ. که نوم دې راته واخلئ تر څو لیدونکي دې وپېژني. نوم مې محمد ایوب ده. محمد ایوب وروره، د لغمان ولایت اوسېدونکی؟ هو، د لغمان ولایت اوسېږي. که راته ووایه څنګه ستا دوکانداري څنګه ده؟ ماشاءالله ته خو د کابل جلال آباد عمومي لارې په سر باندې یې، نو ستاسو مشتریان به زیات وي. والله ښه ده، شکر ده، الله ناراضي والله دې لمون ناراض امين. څومره وخت کې دا دوکانداري کېدل درته؟ د سوې سو واړو نو دغه ولا ستلس کاله کېږي. ډېر ښه. او دا غني تاسو راوړې لغمان دي کنه؟ کوم بل څه راوړې په تاسو پر سوې؟ لغمان هم راضي او د کامې هم راضي. د کامې ښه غنه هم ده، مطلب د کامې غنه به ډېر خوږي د لغمان به ډېر خوږي. والا مختلفه ده، کله د لغمان خوږ راځي، کله د کامې خوږ راځي. نو او داسې راځي چې د لغمان هم پیکه وي او د کامې هم پکې پیکه وي. ډېره مننه وروره. لیدونکو به تا ګوري، که څه غوښتلو ته لرې یا ته څه پیغام لرې. زیاتره زموږ هیوادوال مسافر دي که نه، په دغه لاره هم پې ولیدل اول او بله ښایسته ګنډېرې ولیدلې. که څه غوښتلو ته لرې یا پیغام لرې، مهرباني. والا پیغام مې دا ده چې باید وطن ته کار وسي، صحیح ده، او وطن جوړ سي ان شاء الله. ان شاء الله آرامي دا ډېره ښه وه. ډېره مننه ژوندی اوسئ، خیر اوسئ.
نو قدرمن د لدونکو د لغمان خسته ولایت څخه راتیر شو دغه ځای چې موږ چیرته ولاړو د سروبي ولسوالۍ مربوط دی. نو تاسو د خسته کابل جان د سیند اوبه ګورئ چې ماشاءالله څومره خسته ښکاري او دغه شنې خسته صفه اوبه کته بهیږي لغمان ولایت ته. نو دې پورې رسیدلی یو مخکې به هم ځو زمونږ ملتیا کوي په لاره کې چې نورې کومې ښایسته سیمې او ساحې راځي انشاءالله سټاپونه واخلو هغه به هم به تاسو ګورو تر څو تاسو د وطن د منظرو او ښکلاو څخه پوره پوره خوند واخلئ. ملتیا مو وکړئ. درمن د خوګولې دونکو د لغمان د خپل ولایت څخه راتیر شو تاسو په لاره کې د سروبي ولسوالۍ د بازار څو شاټونه هم لیدلې وي. نو فعلاً چې موږ چیرته ولاړ یو دې ته د سروبي ولسوالۍ وایي او دا د سروبي ولسوالۍ ښایسته بازار دی. مخکې به هم ځو نور شاټونه به هم له تاسو سره شریکوو خو زه فعلاً په سروبي ولسوالۍ کې یم. نو دلته به تاسو باندې مختلف شاټونه ښایسته مایان پخیږي وطني یو مې پسره به هم خبرې وکم. نو په لومړیو کې ما سره دلته ورو ولاړ دی تاسو ګورئ چې ښایسته وطني میوه مالټې دي مړې دي تر څنګ کیلې دي د سره به وغږېږم چې د ده دا کاروبار څنګه روان دی او ژوند څنګه تیریږي. ورور سلام جوړ په خیر. بخیر علی ورور جانه خیاسته خیرت ته موږ میلمانه یاسې الله مو کې جوړ جوړ یاسې خپل خوخه خیرت ډیر زیاته مننه ورور جانه که نوم دې راته واخلې تر څو لیدونکي دې وپېژنې. ما ته ولای مو ورور سروبي ولسوالۍ د کابل ولایت. سروبي ولسوالۍ اوسیدونکي؟ هو د کابل ولایت ورور جانه. څنګه ژوند څنګه تیریږي؟ څنګه دکانداري حساب څنګه دی؟ الحمدلله شکر دی ورور جانه. کله ورځ چلیږي دا میوه م لګولې مایان او کړای دا د دکان دی ورور جانه. هر وخت راځي خدمت هم کوو. ډیره زیاته مننه خوشاله اوسې. دا خو د کابل جلال آباد عمومي سړک دی ماشاءالله دلته به مشتریان زیات دي ځکه موږ چې ګورو دغه موټر چې کوم راځي هلته سټاپ اخلي چا چې ډوډۍ نه وي خوړلې ډوډۍ خوري نو ستاسو مشتریان به زیات دي انشاءالله کېدای شي وروره. هو زیات دي خدای مهربان دی ورور جانې ته زمونږ مزدوري هم کړی او که تاسو خوشاله شو چې تاسو هم زمونږ خواته چکر راونیو نو انشاءالله خدای مهربان دی هر څه الله کوي پوه شي او رزق ورکوونکی هم الله دی. مننه ژوندی اوسې. که راته ووایې چې دغه میوه چې تاسو کوم دلته لګولې تخ باندې که نه ټوله وطنۍ میوه ده که نه د کوم بل هیواد نه راځي؟ دغه زیاته خو وطنۍ میوه ده خو دغه یو کینو ده دا پاکستان نه راځي ورور جانه. دا نوره ټوله وطنۍ ده ځکه اوس وخت کې خو ماشاءالله د بټیکوټ مالټې په ننګرهار کې ځانګړی نوم لري. نو زیات خلک چې موږ ګورو د کابل سربیره د نورو ولایتونو څخه هم ننګرهار ته ځي تر څو ښایسته وطنۍ میوه وخوري. نو مالټې چې فکر نه کوم که څوک کینو واخلي که څنګه؟ نه ورور جانه دا خو د افغانستان میوه ده. دا خو خلک شوق خوري پوه شي. پاکستان سره خو دونه څوک شوق نه لري. کیله مالټه مڼه دا غونډه د افغانستان میوه ده وروره. هر سړی چې راځي شوقي ده شوقیان یې اخلي دا د افغانستان میوه پوه شي. او قیمتونه یې څنګه دي؟ وطنۍ میوه ګرانه ده که نورو بهرنیو هیوادونو؟ یعنی وروره اوس خو فعلا کوم مشکل نشته ده پوه شي. دغه موږ چاره کې یو سلو دېرش ورکوو دام ورکوو یو شی ده ریټ کې فرق نشته ورور جانه. ډیره مننه خیر اوسې. ډیر افغان مسافرونه به تا ګوري که څه غوښتل ورته لرې یا څه ورته پیغام لرې مهرباني. ټولو مسافرو ورونو او د افغانستان ځانګړو ورونو ته زمونږ دا پیغام دی ورور جانه چې خپل وطن ته راشي او دغلته چې یو مړی الله رزق چې خپله خواري وکړي انشاءالله هر چا ته به الله ورکوي پوه شي وروره. هو چې خواري وکړي همت وکړي او داسې نه چې بهر ته هم لاړ شي چې خواري نه کوي هلته هم الله رزق خپله نه درکړي تا ته کور ته نه راځي. دغه ریړه موږ درولې ورور جانه خپل رزق الله موږ ته راکوي خپلو کورنیو بچو ته خپل رزق دې وړو. نو انشاءالله مسافرو ورونو ته هم دا پیغام ده چې خپل وطن ته راشئ او خپل وطن زموږ جوړ شي موږ خپل وطن ته خدمت وکړو الله له موږ خوشحاله شي. ډیره مننه ژوندی اوسې عزتمن اوسې ورور جانه.
نو قدرمند لیدونکو هم دې بازار کې دلته یو خیسته میان دلته پخېږي وطني په لومړی کې تاسو باندې د میان د پخولو څو شاټونه وګورو او وروسته بیا مفصله هم خبرې وکړو. السلام علیکم جوړ بخیر مننه سره جوړ صحت مند بخیر ډیره زیاته مننه ته خیر ان شاء الله جوړې فضل الحمدلله تاسو دعاګانې دی الله دې وکړي چې تاسو خاص شپې ورځې بخیر ژوندې اوسه قانون درته واخلې تر څو لدون کې دی وبجنی ګل بشر سره وبواله ما او باغری سره وب کې مې مایفزي دا دغه زید هغه د باغ دې څنګه او ګل بشر سره وبواله ما دا باغری سره مایفزي دا ورو دغه تلګي شپور او خدمت کو ان شاء الله کوم یان ورکو ځوانانو ته او ډیر ځوانان راځي موږ ته چکر ته د جمعې په ورځ د پنجشنبې په ورځ او موږ لګیا یو خدمت کوو ځوانانو ته کله ته وایي چې دغه مایی تاسو د کوم څخه راوړی هم ته وطني مایی دی که نه کومبل ځینې راځي دا پاکستاني مایی ده هغه وطني مایی ده هغه وطني مایی ده دغه پاکستاني مایی ده لغمان مایی هم پکې راځي د لغمان د فارمونو نو مختلف مختلف مایان دي موږ سره څوک چې غواړي یخچال کې لرو وطني فارمي مایان لرو رقم رقم لرو څوک غواړي هغې ته ورکوو چې چا په فرمایش ته مرګي ته د وطن یو ځای کخه د نورو پاکستان وطن نه خو زمونږ د وطن شه د وطن شه خو د وطن خو د کانه غنا غ موږ د لالو نه دي وطن شه خو ضرور ته شه د وطن شه خپل نوم لري او خو شوکیان لري هغه چې پیژنې هغه موږ نه هغه شه غواړي کوم چې وطن یې هغه پیژنې ضرور په کوارو په هغه شکل او خوان دی غوته معلوم دی ډیر مننه اوس موږ باندې کوم مایه خو وطن یې خو پاکستاني اوس باندې ګراس مایه خو ما لغمان د پاره مایه د ګراس مایه چې هغه خپل په جلال آباد کې شوکیان لري نوم لري او ان شاء الله موږ سره چې څوک شوکان دی راځي هغه موږ نبی له بیل پښتنه کوي چې کوم ماډل مایي هغه چې څوک مایي خور مایي خور هغه کده مایي نوم هغه شکل هغه اندازه ورته معلوم وي تاسو ته ګراس مایي چې ورته ان شاء الله نو یو شل دکو کې تیاری کې فند دی نو ګراس نه مطلب دا شته چې په کې لشک کم ده لشک کې کم ده او خو خوګ مایي دغه ښه خوګه ده نو وګور تو کل بخده چې موږ باندې سره کوم شي خوري ان شاء الله ان شاء الله تاسو به خوان ته علي ان شاء الله یادګاری مایي به تاسو لیدون کې دی ویني د هوا سربیره نور زیات مسافر ورونه دغه ویډیو ګوري که څه پیغام ورته لري یا څه خپل لري مهرباني ته وطن ته مسافر ورونه ته په هر ځکه زمنګ ورور افغانې هغه دا پیغام دی زما چې خپل وطن ګل وطن او چې یو یو خدمت تاسو نظر کې یو کانی قدر خیر افغانستان ته ورسې یو معمولی کانی د پر دادل د دور کېدل نه دی ان شاء الله زلان د بوي او په دغه نه باخیر کې وایم چې خپل وطن ګل وطن ډیر مننه خیر اوسې بنده وسې آباد قدرمند لیدونکو د سروبي ولسوالۍ د بازار څخه راتیر شو هغه پاس دلته وته پده تاسو ګورئ چې لکول انار خرڅیږي او دیته انار بازار وایي نو دغلته م یوه وقفه واخیسته تاسو باندې مو دغه ښایسته ښکلي کاپیسا ولایت تګه ولسوالۍ د ښایسته وطني انار ګورو نو دلته ورونه دوکانداري هم کوي دوی سره به مرکې وکړو تر څنګ ما سره ورو ولاړ دی
دم دلته د خيستا دیانر یو ډیټه دکان جوړ کړی دی د کاپیسا ولایت تګا ولسوالۍ د خيستا وطن یې نر دغل خلسی د سره به وګګم چې دا کاروبار څنګه روان دی. ورور سلام ستړی مشې. ستړی مشې په خیر راغلې دیانر بازار ته او ښه راغلاست درته وایي. ډېر زیاته مننه خوشاله اوسې که نوم دې راته واخلې تر څو لیدونکي دې وپېژني ستاسو نوم مبارک. په دواړو سترګو نوم مې مصطفی خان سارګر ده د کابل ولایت د سروبي د ولسوالۍ اوسېدونکی یم. فعلا د انارو په کاروبار باندې بوخت یو چې هم یې راوړو دوکاندارانو ته یې ورکوو او هم یې دلته دوکانداري کې خرڅوو. سارګر صاحب که راته ووایې چې څنګه ده ستاسو دوکانداري څنګه ده؟ الحمدلله الحمدلله. اگر که به خلق و بازدارون زعیب هم دی خدای نبا شکرانگی باسو چه چه پا خط که اگه بوای و اقاد نبا نتیریگو شکر ده خدای پزل ده ما خپلا شخصا دوکانداری به خدای پا توکل سر خب رو مخیانی برای تو وای چه سوم رو وقتی که دغلت دوکانداری که وست جور کلی کنه دیر وقت نه دغلت ای کاملا ما یو بل ورور و اغا کاملا لس کاله کیږي چې دوکانداری هم دلته کوي او زه 15-16 کاله کیږي چې دلته دوکانداری کوم. همدغه هم کاروبار ده همدا هم مسلک ګرځېدلی ده. ډېره مننه که دیانر مبارک راته ووایې چې دا د خپل وطن دلته خو کاپیسا ولایت نږدې دی تګا ولسوالۍ انار دي که نه د کومبل ولایت څخه یا د کومبل هیواد څخه تاسو راوړئ؟ پوښتنه دې ډېره ښه پوښتنه وکړه ورور جانه. اول وختو کې چې کله د نظام 15 پورې دلته د سروبي انار خرڅېږي چې د خپله د سروبي د ولسوالۍ انار دي ډېر ښایسته انار دي. اگر که هوا یې ګرمه ده دانه نه سره کېدونه خو انار یې ښه انار دي ښه خواږه انار دي. کاملا داسې فکر وکړو چې 15 د میزانه پورې موږ هغه انار خرڅوو او پلیرو یې. او اوس خو تاسو ته معلومه ده او ټول وطنوالو ته معلومه ده چې د کاپیسا د ولایت د تګاب د ولسوالۍ مشهور انار دي او ښایسته انار دي. او دغه انار چې دي د کاپیسا د ولایت د تګاب د ولسوالۍ دي. او د بل ځای موږ دلته نه راوړو نه خرڅېږي او نه څوک ورته پرېږدو چې دلته یې راوړي ځکه چې دا ښه انار دي په همدې انارو دا ځای مشهور ده. دا خو بالکل واقعیت خبره ده دا د خپل وطن تولید دی نو موږ او ټول افغانان باید د خپل تولیداتو څخه خپل شي څخه استفاده وکړي تر څو زموږ هیوادوال کارونه یې بېرته منظم شي د ټولو ژوند جوړ شي. ډېره زیاته مننه وروره. که د نرخونو په اړه یې راته ووایې چې یو من پسو دی دا ښه نرخونه وروره. دغه انار اینې دغه خالي بې پلاستیکه دي لکه موږ ډېری انار ورته وایو. دا داسې فکر وکړو چې 400-450 په 380 موږ یې راوړو او دوکاندارانو ته هم کته کوو او خپله هم خرڅوو خو په 400 نهایي آخري نرخ ده. او دغه انار چې دا یو پلاستیک راغلي دا په 450 روپۍ پیلن چې اوس دې وچه سیله به ورته وایو دې میاشته او دا خرڅوو بیا پسته ورو ورو دا قیمته کېږي. او یو رقم انار دي بېدانه دي بېدانه انار چې دي هغه لږ قیمته دي هغه کریټ راځي 1100-1200-1300 نه قیمته نه دي ښه بېدانه 1300 پیلن دي. ډېره مننه وروره. زموږ دغه خپرونه د سفر خپرونه ده او پیل مو د ننګرهار ولایت نه کړی دی نو د هېواد سربېره ډېر مسافر افغانونه تاسو ګوري که څه غوښتل یا پیغام ورته لرئ مهرباني. پیغام مې دا ده اول مې خپلو تجارانو ته چې د وطن تجاران دي دا مې ورته پیغام ده چې پیلن ژمی ده او په دې سړه هوا کې باید خپل وطندارانو وطنوالو ته لاسنیوی لاس ورکړي ځکه چې په دغه درې میاشتې ژمی چې ده هوا سړی پکې او د موږ او تاسو ولسونه چې دي د غریبۍ په غربت کې دي سخت حالات کې دي باید دو سره کاملا همکاري وکړي. دا مې خپل وطنوالو ته پیغام ده او هغه وطنوالو ته مې هغه پیغام ده چې په اروپا کې اوسېږي هغو دې باید داسې یو سیستم جوړ کړي په هر ولسوالۍ په هر ولایت کې چې کوم افغانان ورونه چې دی موږ او تاسې دلته په داخل کې اوسېږي او کونډې او یتیمان او بېوزله دي نو هغو سره یو خپل اکانډه کمې پیسې راټولې کړي تر څو چې دی موږ او تاسې د وطنوالو مشکل حل شي. همدې هیله ډېره زیاته مننه وروره. خیر اوسې. خیر ودان. خیر راغلئ.
خیر اوس خیر اغلاس درته وای بنده اوس انار به سره وخری بیا بس مننه بنده دې نو قدرمند لیدونکو بل اخره د لغمان سروبي او مایپر صخراتیر شو د غمن چکم ساحه کې ولاړو د مایپر سر ده مایپر ها ساحه ده چې پلازمینه کابل د مشرقي سره نخلوي دا نو د نړۍ دریم خطرناک سرک هم ده تاسو ګورئ چې ماشاءالله په دغه عمومي سرک باندې بیروبار هم زیات ده نو زمونږ دغه خبرونه چې له ننګرهار ولایت څخه مو پیل کړې وه تر مرکز کابل پورې راورسېدو دغه د مایپر سر دی نو هیله ده چې زمونږ د دغه سفر د خبرونې څخه مو پوره پوره خوند اخیستی وي په دغسې نورو ښایسته په زړه پورو او جالبو ویډیوګانو لپاره درسره زمونږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ تر یوې بلې ویډیو پورې چې بیا زه قنیت الله باور او د کمرې برخه کې ریاس مومن ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږو منګ ته اجازه ترکړې تر بیا له دوخې چاره پاک لمو ملچا